د خوست ولایت د محبس مسؤلین وایي چې د اسلامي امارت بیا واک ته رسیدو راهیسې بندیانو ته د اصلاح او راتلونکي ژوند لپاره بېلابېل پروګرامونه پیل کړي. مسؤلین وایي د دغو پروګرامونو موخه دا ده چې بندیان د بند موده په ګټور ډول تیره کړي او له خوشي کېدو وروسته به وکولی شي د خپلو کورنۍ لپاره حلال رزق پیدا او په ټولنه کې یو مثبت اغېزناکه رول ولوبوي. د معلوماتو له مخې په محبس کې بندیانو ته د خیاطۍ، لاسي صنایع او یو شمېر نورو حرفوي مهارتونو د زده کړې فرصتونه برابر شوي څو هغوی عملي مهارتونه زده او په راتلونکي کې له اقتصادي ستونزو سره د مقابلې توان پیدا کړي. زندانیانو ته د حرفې، سواد او علمي زده کړو په برخه کې استادان دلته نیول شوي دي. هغه ورته په دې برخه کې زده کړې ورکوي. کله چې د مریضۍ په برخه کې وي، الحمدلله د مریضۍ په برخه کې مو د دوی لپاره ټولو ملګرو ډېرې هڅې کړي دي، ډېر سهولتونه برابر کړي دي. له دې جنه کله چې په داخل کې یو کلینیک لرو. بل لور ته د خوست مرکزي محبس یو شمېر بندیان د دغو زده کړو له برابرېدو خوښي څرګنده کړه او ویل یاد مهارتونه به نه یوازې د دوی شخصي ژوند د ښه والي سبب شي بلکې د خپلو کورنۍ لپاره به د حلالې نفقې د برابرولو لاره هواره کړي. هغوی زیاته کړه د حرفوي زده کړو ترلاسه کول د دوی لپاره یو نوی فرصت دی څو له بند نه وروسته خپل ژوند له مثبت بدلون سره مخ او د کار له لارې ځان بسیا کړي. ولا دا استادانو سره دوه درې جمعې کېناستلو وشه دومره کور مه لږ مخکې ازدا او کور مو زده کړو. نوره نوي نفر چې روشي وشه دوه درې څلور جمعې وا میاشت شاګردي وکړي نور خپل لګیا وي خپل کور په مخ وي. ویل نه الحمدلله دغه ورځې 200 300 جمعه 1500 او 300 زر روپۍ داسې رقم جوړېږي. د په خپل کور بر لګیا یې سامان جوړوي لکه زنګي شوې که نه ګلدان ملدان شو، بکسونه شو، د په کندرۍ ماره کې انپور شوې بیخي زیات سامان جوړوي. موږ د اسلامي امارت نه ډېر خوشحال یو چې بیخي موږ ته زمینه برابر کړې ده، کور زمینه برابره ده. بیخي ډېر خوشحال یو. څنګه پرې موږ ته درس یاله کېږي، دیني زده کړې موږ ته یالې دي. قرشریفونه ډېر هدف چې سپورې چاپ ایډي کړ دي قرشریفونه په ښه بزه کې کړی دی. بیخي ډېر به خوښ یي. د یادونې وړ ده چې اسلامي امارت له لوري محبسونه اوس د اصلاح په مرکزونه بدل شوي دي او ډېر شمېر بندیان د ازادېدو وروسته په بېلابېلو برخو کې په کاروبار بوخت دي.